Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more videos. Let's start. English to Pashto sentences. When did you see him? تا هغه کله ولیدو. تا هغه کله ولیدو. Last time. آخری پیرا. آخری پیرا. What happened? څه چل وشو. څه چل وشو. Last night. تیره شپه. تیره شپه. The sooner the better. چې څومره زر یې دومره به ښه چې څومره زر یې دومره به ښه. Why not? ولې نه. ولې نه. I kept my promise. ما خپل لوز پوره کو. ما خپل لوز پوره کو. Is there anything special? آیا څه خاص خبره ده. آیا څه خاص خبره ده. Time waits for none. وخت د چا د پاره ودرېږي نه. وخت د چا د پاره ودرېږي نه. Let bygones be bygones. چې څه وشو ښه وشو. چې څه وشو ښه وشو. Praise worthy. د تعریف لایق. د تعریف لایق. Your work is praiseworthy. ستا کار د تعریف لایق دی. ستا کار د تعریف لایق دی. I can do. زه کولی شم. زه کولی شم. Whatever I want. چې څه زه غواړم. چې څه زه غواړم. Distant relatives. د لرې رشته دار. د لرې رشته دار. They are our distant relatives. هغه زمونږ د لرې رشته دار دي. هغه زمونږه د لرې رشته دار دي. How is everyone? ټول څنګه دي. ټول څنګه دي. I am in a hurry. زه په تادۍ کې یم. زه په تادۍ کې یم. I will talk to you later. زه به وروستو تا سره خبرې وکم. زه به وروستو تا سره خبرې وکم. The same thing happened to me. زما سره هم داسې وشو. زما سره هم داسې وشو. By mistake. په غلطۍ سره. په غلطۍ سره. Don't worry. خفه کېږه مه. خفه کېږه مه. We will reach on time. مونږ به په وخت ورسو. مونږ به په وخت ورسو. Go fast. تیز ځه. تیز ځه. Otherwise you will get late. کنه تا باندې به ناوخته شي. کنه تا باندې به ناوخته شي. I am hard of hearing. زه تیز اورم. زه تیز اورم. I rarely feel hungry. زه ډیر کم وږی کېږم. زه ډیر کم وږی کېږم. It doesn't bother me any. ما ته د دې نه هیڅ مسله نشته. ما ته د دې نه هیڅ مسله نشته. She is my foster sister. هغه زما مو بولی خور ده. هغه زما مو بولی خور ده. Anyway he was wrong. بیا هم هغه غلط و. بیا هم هغه غلط و. I am not taunting you. زه تا رټم نه. زه تا رټم نه. I was misleading him. زه د هغه په خبرو کې راغلم. زه د هغه په خبرو کې راغلم. There was a compulsion. یو مجبوری وه. یو مجبوری وه. Would you do me a favor? آیا ته به په ما باندې یو احسان وکې. آیا ته به په ما باندې یو احسان وکې. Don't pluck flower. ګل مشو کوئ. ګل مشو کوئ. Why are you late? تا ولې ناوخته کو. تا ولې ناوخته کو. Time has come. وخت راغلی دی. وخت راغلی دی. He is lame of one leg. هغه په یو خپه ګوډ دی. هغه په یو خپه ګوډ دی. Never say die. همت مه بایله.
همت مه بایله. Who is there؟ هغلته څوک دی؟ هغلته څوک دی؟ Have you gone mad؟ پاگل شوی یې کو؟ پاگل شوی یې کو؟ When did I misbehave him؟ کله ما د هغه سره بدتمیزي کړي؟ کله ما د هغه سره بدتمیزي کړي؟ Who am I to forgive you؟ زه څوک یم چې تا به معاف کم؟ زه څوک یم چې تا به معاف کم؟ You will make me mad. ته به ما پاگل کې؟ ته به ما پاگل کې؟ Who is knocking at the door؟ دروازه څوک ټکوي؟ دروازه څوک ټکوي؟ I woke up late this morning. نن سحر زه ناوخته پاڅېدم. نن سحر زه ناوخته پاڅېدم. Take rest here tonight. نن شپه دلته دمه وکه. نن شپه دلته دمه وکه. We will reach there before time. مونږ به د وخت نه مخکې ورسو. مونږ به د وخت نه مخکې ورسو. How do I tell you like؟ داسې څنګه وویم؟ داسې څنګه وویم؟ Don't boast of your wealth. په خپل دولت فخر مه کوه. په خپل دولت فخر مه کوه. I have been out since morning. زه سحر د کوره وتی یم. زه سحر د کوره وتی یم. I had a sound sleep last night. تیره شوې شپه ښه خوب راغی. تیره شوې شپه ښه خوب راغی. Why are you asking؟ ته ولې تپوس کوې؟ ته ولې تپوس کوې؟ Just like that. بس هم داسې. بس هم داسې. I always keep thinking. زه عمري سوچ کام. زه عمري سوچ کام. About you. ستا په باره کې. ستا په باره کې. All the time. هر وخت. هر وخت. Only about you. صرف ستا په باره کې. صرف ستا په باره کې. I have seen it. ما دا لیدلی دی. ما دا لیدلی دی. Already د مخکې نه. د مخکې نه. Your voice is breaking up. ستا आवाज کټ کیږي. ستا आवाज کټ کیږي. I am sorry. زه بخښنه غواړم. زه بخښنه غواړم. Tell me. ما ته ووایه. ما ته ووایه. What should I do؟ ما لره څه کول پکار دي؟ ما لره څه کول پکار دي؟ She eloped with someone. هغه د چا سره وتښتېده. هغه د چا سره وتښتېده. He is ugling. هغه په ګنده نظر سره ګوري. هغه په ګنده نظر سره ګوري. You are a snake in the grass. ته د نستوڼي مار یې. ته د نستوڼي مار یې. Where is waistband؟ پرتوغاښ کوم ځای دی؟ پرتوغاښ کوم ځای دی؟ Keep courage. Everything will be fine. حوصله کوه هر څه به ټیک شي. حوصله کوه هر څه به ټیک شي. Sift the floor. وړه چڼکه. وړه چڼکه. Don't be psychopath. چمچا مه جوړېږه. چمچا مه جوړېږه. There is no place like home. د کور په شانتي بل ځای نشته. د کور په شانتي بل ځای نشته. It's like a dream come true. وګڼه چې یو خوب رښتیا شو. وګڼه چې یو خوب رښتیا شو. You should have kept it. تا له دا په راز کې کېښوده پکار دي. تا له دا په راز کې کېښوده پکار دي. Do what you have to do. چې څه کوې وکړه. چې څه کوې وکړه. Tie up the sack. بوری وتړه. بوری وتړه. He wanders around my house. هغه زما د کور نه چار چاپېره چکر وهي. هغه زما د کور نه چار چاپېره چکر وهي. Stop tickling me. تهنول بند کا. تهنول بند کا.
I am soaked. زه لوند شوی یم. زه لوند شوی یم. A dog tail is always crooked. د سپي لکۍ عمري کږی. د سپي لکۍ عمري کږی. He is scupping. هغه په طولان ځي. هغه په طولان ځي. Don't make a fuss. تماشا مه جوړوه. تماشا مه جوړوه. I have no involvement in this. زه به دې کې شامل نه یم. زه به دې کې شامل نه یم. I will handle rest all. باقی به زه سنبال کم. باقی به زه سنبال کم. Your pretensions are endless. ستا نخرې نه ختمیږي. ستا نخرې نه ختمیږي. You have made insipid tea. تا پیکه چای پوخ کړی دی. تا پیکه چای پوخ کړی دی. What wrong have I done to you? ما ستا سره څه بد کړي دي. ما ستا سره څه بد کړي دي. My own people robbed me. زه خپلو خلکو ولوټم. زه خپلو خلکو ولوټم. Why are you grumbling? ته ولې برړېږې. ته ولې برړېږې. The night is gone, the matter is gone. شپه لاړه خبره لاړه. شپه لاړه خبره لاړه. I forgot to ask her. ما لره د هغې نه پوښتل هیر شو. ما لره د هغې نه پوښتل هیر شو. Your head is full of kelp. ستا دماغ د بوسو ډک دی. ستا دماغ د بوسو ډک دی. You are stressed for no reason. ته خامخا خفه کېږې. ته خامخا خفه کېږې. I never said so. داسې ما هیڅکله نه دي ویلي. داسې ما هیڅکله نه دي ویلي. I just said casually. ما خو هسې داسې ووې. ما خو هسې داسې ووې. Beyond fear lies victory. د یرې نه پس ګټنه ده. د یرې نه پس ګټنه ده. Why be afraid of being in love? چې مینه کوي نو یریږي ولې. چې مینه کوي نو یریږي ولې. You always boss around. ته عمري خپله کوي. ته عمري خپله کوي. Your mentality is so cheap. ستا سوچ څومره ګنده دی. ستا سوچ څومره ګنده دی. You have done wonder. تا خو کمال وکړو. تا خو کمال وکړو. I am slightly older than him. زه د هغه نه لږ شانتي لوی یم. زه د هغه نه لږ شانتي لوی یم. Today you shout where you truly stand. نن تا خپل حیثیت وهو. نن تا خپل حیثیت وهو. You have lost your dignity. تا خپل عزت بایللی دی. تا خپل عزت بایللی دی. What time do you awake? ته څه ټایم پاسې. ته څه ټایم پاسې. We set the alarm at 4. مونږ د 4 بجو ګنټي ولګوله. مونږ د 4 بجو ګنټي ولګوله. Thanks for your invitation. ستا د دعوت مننه. ستا د دعوت مننه. Thanks for your invitation to dinner. د خوراک د دعوت دپاره ستا مننه. د خوراک د دعوت دپاره ستا مننه. Let's go by bus. راځئ چې په بس کې لاړ شو. راځئ چې په بس کې لاړ شو. Glad to see you. ستا سره په میلاوېدو خوشحاله شوم. ستا سره په میلاوېدو خوشحاله شوم. Okay, see you next. ښه بیا به میلاو شو. ښه بیا به میلاو شو. It's my pleasure. دا زما دپاره د خوشحالۍ خبره ده. دا زما دپاره د خوشحالۍ خبره ده. It is very pleasant today. نن څه ښه موسم دی. نن څه ښه موسم دی. The sky is overcast. په اسمان وریځې راغلي دي. په اسمان وریځې راغلي دي. There is no room in this train. په دې ګاډي کې هیڅ ځای نشته. په دې ګاډي کې هیڅ ځای نشته. He is not in good health. د هغه صحت خراب دی. د هغه صحت خراب دی. The medicine is very bitter. دا دوايي ډیره ترخه ده. دا دوايي ډیره ترخه ده.
Very thanks for your advice. ستا د مشورې ډیره مننه. ستا د مشورې ډیره مننه. I am very grateful to you. زه ستا ډیر شکرګزار یم. زه ستا ډیر شکرګزار یم. It doesn't matter. هیڅ خبره نه ده. هیڅ خبره نه ده. Many happy return of the day. دا ورځ دی بار بار راشي. دا ورځ دی بار بار راشي. What did this chair cost you? تا دا کرسی په څو اغستی ده. تا دا کرسی په څو اغستی ده. Please count the money. مهرباني وکړه دا پیسې شمار کا. مهرباني وکړه دا پیسې شمار کا. That's all. Please make the bill. बस बिल जोड़ का. बस बिल जोड़ का. इसी तरह और वीडियो से बाखबर रहने के लिए हमारा चैनल पश्तो एनीवन सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें ताकि आप वक्त पर बाखबर रहे. अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें. शुक्रिया.